افغانان ورونو مبارک شه. زمنګ د افغانستان نوی رئیس جمهور د پاکستان د استخباراتو د آی اس آی مشر جنرال پیز او وزیر خارجه شاه محمد قریشی دی، ځکه شاه محمد قریشی خارج ته منډې وایي، زمنګ د افغانستان په سرنوشت خبرې کوي، او جنرال پیز چې دی هغه د پاکستان د استخباراتو مشر، هغه بغیر پوښتنې بغیر دعوته کابل ته راځي او طالبان ته خبر هم نه دی. افغانان ورونو، من طالبانو ته یو خبره دا کوم، که چېرته د افغانانو زړه ګټل غواړئ، خو د پاکستان مرتت ادارې او د پاکستان مرتت حکومت نه به ځان ساتئ، ځکه اسلام ته او انسانانو ته دومره ضربه ولاکه نه امریکایانو رسولي نه ولاکه روسانو رسولي، کومه ضربه چې په دې پاکستان رسولې ده. موږ په دې سخه پکې یو، ویم ټرمپ نه دی، ټرمپ ټرمپ راولې، ټرمپ دې کابل ته ولاکه پې خپه شو، د ټرمپ پلار راولې ولاکه پې خپه شو، بوش راولې د بوش پلار راولې ولاکه پې خپه شو. خو قسم په خدای چې د پاکستان د ایسای مشر او د وزیر خارجه چې دا کم کارونه کوي، په دې سخه افغانان خپه کېږي. پرونه پورې به تاسې طالبانو دا اشرف غنی صاحب حکومت دا دغه لګو چې ټرمپ بغیر پوښتنې افغانستان ته راغلی و، موږ هغه هم غندلې. خو موږ نن دا پوښتنه کوو چې دا په کوم شکل وانی، په کوم حساب، په کوم دعوت دا د پاکستان د استخباراتو مشر هلته په دغه ته راځي او خپل سفارت کوي، او څنګه په نخرو سره، څومره په نخرو سره دی راځي، او څومره په خنداګانو سره، او تاسې ترنه خبر هم ناستئ. ولې د احمد شاه ابدالي بچن دومره بې غیرته شو؟ احمد شاه ابدالي موږ به تا ته درځو، خو دا به ویو چې موږ د پنجابیانو غلامان یو، په هغې دنیا کې به تا ته دا ویو. هغه احمد شاه ابدالي چې د دې پنجابیانو نه لنګ ایستلی او پرتوګي ورته اغوستی و او اسلام یې ورته ښودلی و، موږ به تا ته ویو چې هغه بچیان ستا نه دي پاتې. څه خپه شو افغانانو په دې وانې، څه مړه درد وکړو د پاکستان د استخباراتو مشر چې راغلی دلته؟ دا زمونږ په زړه نه ځایږي، ځکه د دې پاکستان د لاسه زما لر او بر پښتانه افغانان تباه او برباد دي. د سوات نه ونیسه تر کابله د امو تر اباسینه، خویندې میندې راته شرمولي دي، ځوانان یې راته وژلي دي، د طالبانو مشران یې شرمولي، سفیر سره یې کومه معاملې کړي دي. هغه دلته په کوم جرأت دلته کابل ته راځي؟ که تاسې چېرته غواړئ، که تاسې چېرته غواړئ چې د افغانانو زړه وګټئ، نو د پاکستان نه به ځان ساتئ. پاکستان بے تاسې ته جال خورولی دی، دا زما خبرې یاد ساتئ. دلته د احمد شاه مسعود زوی په پنشیر کې ګوره په جنگ دی، او د احمد شاه مسعود ورور چې دی هغه په اسلام آباد کې دی کېنولی. دا څه شي لپاره کېنولی؟ چې بیا هم په خپلو کې په جنگ واچوي. نو موږ تاسې ته دا ویو چې د دې خلکو نه به ځان ساتئ، که چېرته غواړئ چې د افغانستان په مخ کې لاړ شي، بالکل دې سره به او دا اعلان هم وکړئ چې تر اټکه پورې افغانستان اشغال دی، افغانستان لا آزاد شوی نه دی. دا ټکی مو سره اضافه کوي، موږ په هیڅ شکل پاکستاني د استخباراتو مشر دلته نه منو، په هیڅ شکل د شاه محمد قریشي بیانونه چې د افغانستان په باره کې دی ورکوي، تو یقین دا د افغانستان وزیر خارجه دی. تا بیا څه رقم ازادي شو؟ بیا خو موږ ازاد نه یو، موږ ته د دنیا هره غلامي قبوله ده، خو د پاکستان غلامي نه منو، ځکه پاکستان خپل یو غلام ملک دی. غلام بل غلام موږ نه منو، ډایرکټ موږ د امریکې غلامي کوو، د وروسي کوو، د چیني کوو، د هر ملکې کوو، خو د پاکستان یې نه کوو، ځکه پاکستان زمونږ مشران شرمولي، زمونږ مجاهدین یې وژلي، زمونږ طالبان یې وژلي، زمونږ ځوانان یې شهیدان کړي. دا ټولې دسیسې دا 50 کاله د همدې پاکستان پر ریاست په دا کې جوړې. زه هغه خلکو ته غږ کوم چې د اشرف غني صاحب په حکومت کې وو او په دې کابل کې ناست وو، په سلهاو باډي ګاټان یې اغوستي وو، چې ټرمپ هم راغی یا به بل یو امریکایي راغی، څنګه نیوکې بیا پرې کولې؟ نن په خړو سترګو هغې سره ګوري او د هغې غندنه نه کوي، ځکه د دې نه دا معلومه شوه چې دا د هغې اولاد و، د هغې په اشارو په 1915 کې د افغانستان د طبیعي بربادۍ بنیاد ایښی و د داود خان په وخت کې. دا ویډیو شیره کوي. طالبان ورونو، غږ در باندې کوو چې له پاکستان سره بالکل کتې دغه زه یم چې دا سفارت هم ورته وشاړئ.